سترګې برېښي ځکه د چا نندارې نه دي کړې سترګې برېښي ځکه د چا نندارې نه دي کړې نن دې اوربل یاره په سپین مخ سایې نه دي کړې زما په وطن کې داسې ځای نشته که سوچ وکړمه چې په کوم ځای کې زما اولس جنازې نه دي کړې مننه زما په وطن کې داسې ځای نشته که سوچ وکړمه چې په کوم ځای کې زما اولس جنازې نه دي کړې او ته په وطن کې نه وې دا ځلې فضل کوچیا ته په وطن کې نه وې دا ځلې فضل کوچیا ځکه ویل دې اختر ته ما هم جامې نه دي کړې ډېره مننه کوم د ټولو ملګرو د همدرد صاحب موسی کلیم صاحب د ډاکټر صاحب هم نړۍ مننه چې راغې او غزل به درته وایم او بیخي تازه غزل دی موسی کلیم صاحب چې وایي پښتو له تا نه یې جمال لرې که پښتو له تا نه یې جمال لرې که چې پښتانه له ونې ټال لرې که پښتو له تا نه یې جمال لرې که چې پښتانه له ونې ټال لرې که او خدای ګوره حسن ته زوال پیدا که خدای ګوره حسن ته زوال پیدا که خدای ګوره مینې نه زوال لرې که مننه خدای ګوره حسن ته زوال پیدا که خدای ګوره مینې نه زوال لرې که او صافی صاحب شعر دی چې ما ویل که سترګو کې مې لمر را پرېوت ما ویل که سترګو کې مې لمر را پرېوت چې ناصافي یې له مخ شال لرې که ډېره مننه ما ویل که سترګو کې مې لمر را پرېوت چې ناصافي یې له مخ شال لرې که او وخته په دې شعر ځان پوهېږي چې وخته په قام کې د تیاره جوړه کړه وخته په قام کې د تیاره جوړه کړه وخته له قام نه د مشال لرې که وخته په قام کې د تیاره جوړه کړه وخته له قام نه د مشال لرې که او لکه څوک وباسي کمان نه غشی لکه څوک وباسي کمان نه غشی تا چې د وریځو منځ نه خال لرې که ډېره مننه لکه څوک وباسي کمان نه غشی تا چې د وریځو منځ نه خال لرې که او دا چې هوای خوشبویانې راوړې ډاکټر صاحب دا چې هوای خوشبویانې راوړې ځان نه صادر زما په خیال لرې که مننه دا چې هوای خوشبویانې راوړې ځان نه صادر زما په خیال لرې که او هله به یو شو موږ فضل کوچیا هله به یو شو موږ فضل کوچیا که چا مو منځ نه دا دیوال لرې که ډېره زیاته مینه او مننه بیا هم مننه